Haberli dostum ya. Kolay bir bak adama. Daha şey ölü gök o zaman la sabahla. Çizre de hış. ولی داز لپا لوگی خکیگی سا در دی دری زرده پارا چی لوگی سمرا دا مرحم کار کئی دمرا پا دنیا کی بلشیز نشتا خب وایا خیر خودی خیره ما خپل دوله بنول دا پارا ورکڑی وا نو ما گل چی زده خپل یارا دم دا با دوله یوسی ولی دوله چا غوختی دا هاو د خان د کوره سوا جواب راغلی و خان د کوره ښه نور در سره څوک دي په زړه مې وایي چې ادم خو ناجوړه دی خو ځه هغه اورنګي پسې به سوا جواب وکړم اورنګي پسې نه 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 یار اورنګي پسې به دې سوال جواب نه کوم نو ته چې ناجوړه یې خیر دی که نه جوړه یم خو ستا غوندې یار نشم خفه کولی ته خو زما زړه ته نه ګورې که نه خو زه ستا زړه ته ګورم لاړ شه او ډولۍ را وباسه دای خبر چې مشر خان ولی زمون دومره خیال ساتي دو ګوره هر کلی نه چې ډولۍ راشي او واپس کی او بس ما پسې وروسته می پسې سوال جواب وکي هر سړی خپل قسمت خوري زمون قسمت چې خدای ښه کړي وي نو دا ټوله دنیا به م رانه ونشو کوي ادم ارورا دا ځان سره دې کله په خبرو شروع کړې دا څوک بل څوک دا سرشته نه او ته په خبرو ساری سړیا ښه ما خبرې کولې ځان سره مې خبرې کولې نو ماما دې نو اوس به تا سره خبرې وکړم که نه ما سره څه دي چې ما سره پې خبرې کې تا سره خو زړه کې څه شته که نه ځکه خو خپل زړه سره خبرې کې نه ماما دې دا څه وګڼه چې خپل خفه زړه خوشحاله نه نو دا زړه دې پسه خفه دی او بیا دا چې خفه زړه خوشحاله یې ولې یاره ماما دې ته بنده په یو کې هم نه پرېږدې دا زما د وجود ټول اختیار ما سره دی څه بنده خوشحالېږم خفه کېږم ولې خوشحالېږي ولې خفه کېږي دا صرف هغه لوی بادار ته پته ده چې بېستنو اسمانونه ودرولي دي داسې نه ده ګینې ځان سره خبرې یا لیونی کوي یا سودایان ادمیا وادمیا تا ته وایم ولې بابا څه چل دی هلی که تا ځان نه جوړ کړی څه دی نه بټ لګې نه دانې روړې نه د باغونو نه خشاک روړې تا په تا څه چل شوی دی بابا ناجوړه یم که نه دا ډوبو تبه مې ده ګوره بچا به دې سپین سر او به دې سپینه ږیره ما ته چلونه مه ښایه ستا باندې ایستلې شوي ښه زړه دې هواګیر شوی دی زړه بابا دې تبې سره مې زړه خفګان نیولی دی بچیا هېڅ درباندې نه شوي خو یوه خبره مې واوره په دې پلي کې زمونږ مشرانو اووه پېړۍ تېرې کړې دي خو په یاد ساته چې دا کلی زمونږ په کاغذ سترګه نه دي پوه شوی او ته تا جن اغستې او زی زی په خپله بوره چک لګې ګوره بچیا زما خبرو ته غوږ ونیسه تاره داسې کورنۍ لمنې ته لاس اچولی دی که درباندې خبر شو نه خاورې به درباندې امبار کړي تا د شمبروس خان کورنۍ نه ده پېژندلې لاړ شه په دیره کې وګوره د هغه د لاسه څومره ککرۍ خورې شوي دي بابا تا ته چې چام څه ویلي دي شیطانې کړی دی ولې رستمې ستا دشمن دی که ستا پلار ستا دشمن دی بابا رستمې هسې ما پورې جوړو نه کوي هغه چې هر څه دی
خستان خوا دی ستا بدخوا نه دی هغه دا نشي زغملی چې ستا د چوتي غونتې یار باندې خاورې امبار شي. بس داجي استاسو په سترګو به دې لګم زه په دا کلي پرېږدم. پرېږده دا کلي خو په نیک نامه په بدنامه نه. بس داجي زما زړه ډېر خفه دی مالا سا پیسے راکا چیزا پیتا زیارتو نو گرزم یہ خوبا پا دم درود زمادہ بیماری خوشی بل ستاسو دسترگو نبم لگ پناشم چیتاسو خوشحال شد. بچے زستا روپی دو پسینیم خوز داویم چا بدی کلی کی مانا ڈوب نشی. تا سپیسی دی تا واخنا او چه چرت دی خو خیال تلاشا خدا دو و غوارا چه اللہ در تنی غلارو خی. خبری باجی چه ما آدم ولی را غفتی دی؟ نه نه دې د چاو نه خبریم او نه دې د ادم د راغوښتو نه خبریم. تا ته خو معلومه ده باجي چې هغه په جنګې کښې زموږ څومره خدمت کړی. هغه هغه چې د شنو چاټو نه را باندې یخې اوبه څکلې وې. او زه خو یې بلکل له ډولۍ نه کوزېدو ته اډو پرې نه ښودم. ما ته یې ویل کشتې بیبي ته مه را کوزېږه زه به در له اوبه ډولۍ ته را ورسوم. نه نو د اوبو جواب بیا اوس په چاو کې څه. او خو یو خبره مې واوره باجي دا به ورته نه وې چې دا چی چا رالېږلي. نو ولې ته شرمېږې ته څه؟ نه خو زه ویم چې د ښه سړیتوب جواب یې په ښه سړیتوب کښې ورکړم. خیر نه هلکه سید احضا ادم نشته یاره تاله میره وروره زه خو به تیار رښتیا رښتیا ویم درې څلور میاشتو شوې چې ما خو ډ ادم لیدلی نه دی. خیر په لیدو خو مې شاید چې لیدلی وو خو چې کله د زیارتونو نه واپس شوی دی که نه نو ما سره یډو خبره نه ده کړې. یاره تاله میره دا چا خبره چې د خبرو کولې د څوک نه وي که نه نو دیوال ته مخ که او خبره ورسره کوه خو د زړه غم هله کمېږي
چې بل چاته زړه موخې او په زړه پراته غمونه. خیر وایي چې یار دوست له پند ورکړ او چې پند ناخلي که نه د وښو یو غټ پند ورکړ چې سټی پي واوړي. نه تاله میرا زموږ په دم باندې دا ورځ نه شي پېرځو یار. ولې چې اوس مونږ د غمه لګیا یو او په خبرو یو. نه خو ستا څه خیال دی چې آدم به تاته او ما ته دا خبر وکړي چا کم کم ځای ته تلی وو او ولې تلی وو. د چا د زړه د تل نه ډوبه خبره راایستل څه دومره اسانه خبره نه ده شنا. چې موږ څوک څه نه ګڼي نو موږ باندې کوم داسې سنډاخ پیښې ده چې موږ ورسره ګرځو. د هوښیارانو خبره چې لوار پوه شه او انګار پوه شه. ځوانه ما سره نږدې کېنه. اوهو ډېر ښکلې تندې دی ځوانه، ډېر روښانه تندې دی. ډېر ښکلې تندې، ډېر ښه. ته راکه داخې لاس مال لږ په لاس مې څوکې پالي ماما. ځوانه د لاس په دې کرښو کې خو د بنیادم ټول قسمت پټ وي. عجیبه لاست دی؟ ډېر ښه، ډېر ښه ځوانه. ته کېنه ځوانه، په دې یو پنځه روپۍ. پنځه روپۍ؟ پالي ماما، ما سره خو کلي ته د تلو کرایه هم نشته. او دا دا دوه روپۍ دي ما سره. دا دوه روپۍ؟ خیر، ته مېلمانه ته ښکاري. خو دا دوه روپۍ نه دي، دا ما ته پوره په دوه سوه روپو منظوري دي. خو دا راته وایه ځوانه چې ستا نوم څه دی؟ زما نوم آدم دی. ښه ښه، آدم خان. آدم خان رښتیا راته وایه چا دې زړه خو بېلې نه دی. پالي ماما، تا نه څه پرده؟ او زړه مې بېللې دی. تا د لاس په دې لیکلو کې نه ټول حساب کتاب یې لیکلی دی. یوه خبره ده چې دا جینۍ ډېره ښکلې ده که نه؟ پالي ماما، ډېره ښکلې ده. دا نه ښکلې ده چې زموږ په لسو دولسو کلو کې ثانی نشته. ما وې که نه چې ډېره ښکلې جینۍ وي. خو یو خبره مه وره، هېڅ فکر ونه کړې. ستا نصیب ډېر زورور دی او زه نه زه ته لیکلې درکوم چې دې ډولۍ به هم ته راوړې. ښه، دا پخه خبره ده که نه؟ او ځوانه، داسې پخه خبره ده لکه څنګه چې ته آدم خان. زه اوس تلی شي، غم مه کوه او په مخه دې ښه. خو ځوانه یو خبره مه وره، چې واده دې وشي که نه نو چې دا پالي ماما هېر نه کړې. ګورې او پالي ماما، تا به څوک هېروي؟ دا څوکا، زه به درته پاڼې را ټولې کړم او ته څانګې ودېوه. خوښه مې ده، ته پاڼې په دې کې راغونډې کړه، زه به دا څانګې ودېږم. خاورو زخم خو نه دی، وینه په خاورو نه ښه کېږي. را دې خوا کړه لاس.
زما د لپټې په کیس کې باندې بندي نو ولې زموږ زړونه هماغه سي پر هر دي لکه چې مخکې پر هر زړونه همیشه پر هر وي کو یو ځم شي نو بیا مو سره یره وي چې چېرته جدا نه شي مطلب ده لکه چې دوه مهین په لږه سوکړم لکه د ګلاب په شانتې مړاوي مړاوی ښکاري مینه چې څونه زورور یې دونه تنده ژور یې نو چې تنده لېږي نو مرې او چي او چې کله زیاته شي نو بنده جل وهي ستا خو د ړومبۍ نه دا نه ښکلې ښکلې خبرې دي خو ما دا خبرې دا ژورې ژورې خبرې څومره درته نه زده کړې واقعی دې غزل کې ماته د خپل ژوند تصویر ښکاري څه چې مې ولیدو دا هر څه د هغې پوټه دي چې ته قیامت خو به نه وي راغلی زما خو یوه خبره هم د خوب د خبرو په شان تې راونهخته خوار به مور نه شي که مور شي نو بیا به زر مړ شي خبرې د ادم پلاره چې ادم کله د زیارتونو نه راواپس شوی دی نو اوس د واده په نوم اورېدو هم خفه کېږي نو بیا هم څه منشا ده اخر په منشا خو زه هم نه یم پوهېږي خو ړومبۍ به یې خبره نیمه اورېده اوس د واده خبرې پرې داسې لګي لکه د ټوپک ګولۍ خدای خبر دا بدقسمت کمې روزې دپاره پیدا دی دی خو دې خدای خاد نه کی نه نه خیرې ورته مه کوه دوا ورته وکړه ګوره ښځې ټوله دوا خو به هغه چاته وکړي چې څوک یې مني که نه نو دې نامنونکي ته به د زړه نه څه دوا وځي نه نه د ادم پلاره زمونږ هم دغه یو ډکې دی په خیرو یې اسې بې څه لکه د ځوړن کمر مه نړوه بس ښځې نن نفس به ورته نه زه دعا کوم او نه خیرې خدای خو دې زما ادم ته تود باد هم ونه لګوي او ادمه ته راغلې او موږ دېړو خبر نه خبرې خو به مې تاش نه زه خو لا د کلي په تور پارسان نه پوهېږم واه
کلی کې خو هر څه بدل شوي دی ادمه. څنګه نن د کوس کلي جینکی بر کندې ته روانې دي، نکریزي وړي، دا آواز اوري؟ او د چا نکریزي؟ پوره پته ماته نشته، خو تماشه ده. نو مونږ ته خو چا سوال جواب نه دی کړی تر اوسه، خو لا نه دی شوي. خیر که خوښه دي نو زه به دې کټ ته لږم نه ولګوم. زه دې له تاله رالم که ډوډۍ ته دې مینې کېږي چې درله روړم یو پلیټ. پلیټ ولې؟ روچې راستورې وي مونږ کره، ګورې وي به که یوه نوړۍ نیمه خورې چې درله روړم. نه یار، دا وخت مې مینه نه کېږي. زه ته اوس لاړ شه. ځم خو ځم، خو بیا دا ونه وایې چې رستمي دې که روجې راغلی وي او په یو موټی روجې به مو نه ویشتم. نه نه یار، زه به داسې ولې وایم؟ ته که هر څه یې، زما د زړه سر یې. ښه، زه لاړم نن. خدای په امان. الله په امان. او بس کی؟ بیرن نوانی بچا واکا ستری مشی نو ستری مشی تمہاری ستری مشی ستری مشی کی تمہاری کی کی کلمه وایا د قرآن د لاندې تېره شي. مورې آدم څه شو؟ ما خو ویل چې زما ډولۍ به آدم وچتوي. آدم هغه دی راغلی دی، د آدم نه بغیر بل څوک زموږ ډولۍ وچتولی شي. بی بی جی، دا حلوا مې راوړه چې آدم او رستمې پرې خوښ وګرځي. زه ورکولی شم. آدم بچی، تا خو اډو دا ونه دی چې دا پالنګ حلوا ما څنګه پخ کړې ده. پتا گل غلط شمال ستدل بس خلی
په خندا ګلې غلط شما زه څومره سادم چې پتا ګلې غلط شما ستا د لباس خلې په خندا ګلې غلط شما زه څومره سادم.